بسم الله الرحمن الرحيم رازونا انزلت او انزل تيب كي مغوايو كفر بيج كفر بيج دي كتاب پختي وتاي كده دي كتاب پختواي كتاب هتا ولي كفو پختي خ ديزاين كي وي پوخي نو ديغه لپاره تاس دي باندې کليك کي خولي خولي ديزاين نو تاس ته تیار پي جوړ کړي دي اغا بيل گيتس رالي گري تاس ته اغا پي دي تاس دي ته ضرورت لري د کي تاس جوړي به ډير وخت نسي وقت هم نزایی کیگی دو کیو گوری چی کمیو دیزاین خوان در که یقی باندی بسی رف کلیک وگر داریک جوڑیگی خواه فرض که بده که فرض که ما کمیو انتخاب که داغه یو دی بانی می کلیک اول صفحه زی زوم این کمو با ستا ستا وخ کاری داغه سوا کتاب دی نور دل تری کلی خواه دوگی کلی کل که ولی سای سنگی دیکھ کلک کا او صرف دی کتاب نمو لکا خدا دیو لکا دلتا سب ٹائٹر یو لکا مثال دی کم وقت دا دی نن سوا شپیتش او خواد تاریخ دا دی افغانستان کم یہ اکس بدلو علیہ سی دی بانی با کلک کی پیکچر به انشالله مگوایو دیم کلیک کی چینج پیکچر آخ پلا کس بید رو آخری چه هری آخ کس تگرد آخ کس رو آخری پل بل دسره یه غاب بیای انتخاب کی آو پد دروی لینون که بدی دیجور کتاب خلو استاد تولی کی لکه دیتی خلاق پی کی چیار تا تنگ تاریخ لیکره دا لکه دل خمای سیرت نه توش پیت تولی کال دا بدشی ولی کی مثال پینزل سو شپیتن آتر شپار سو شپیت پوری این او تاریخ می دی افغانستان لیکل ہے دلتا سوک او سوکو کی یہ تاریخ دی کم ارخون راکستی دیا بدلتا دکی ولی کی اولانی بری کتاب اغوی تیار خکتر دیزائن خون ندرکاو نو انزر تک راس ہے مور کور پیجز فرام آفیس ڈاٹ کام انٹرنیٹ که کنیکٹ بھی دا گور انٹرنیٹ چیر تک کنیکٹ دا تیار را ڈاؤنلوڈ سوی دی نتوان تاسی نور هم بیر ڈاؤنلوڈ والا ایسای پا دیر لیس کی بیر نور اندر تا اضافہ کی گی سکال انٹرنیٹ تاسی کنیکٹ ہوئی پا کلک کر داریک دلتا ڈاؤنلوڈی گی هم کتر لری کوای ریمو کرنٹ کور پیج دا با لری سی بیاتر او که خپل جوڑا وای یو کور پیج بیر ڈیزائن جوڑ که هم خوطا سی وی ویلی دو غمرا اگا با طول انتخاب که لگه کنٹرول ای بی که بیا برا سای او سیو سلیکشن ٹو کور پیج گیل ری خپل نم باور که تا پا نم بانی بالتا بیا سیو سلیکشن سنگی سی مگل دیو سٹائل جوڑ کردی ہو اب دورس اگر کم سیو کی بلینک پیج دیکھ دیر صفحی دی خوز غوالم چی دی اولی و دویم صفحی تر من دیو خالی صفحہ راسی نو بلینک پیج بانی بکلک انڈو پیج بریک دغ زائی که غوالم چی دی ځای کې چې دا ما کلیک کړي دینه لاندې لیکل د دې بلې صفحې ته واوړي دا ځای دې خالي پاتې شي نو پیج بریک باندې به کلیک کړي یا د دې شارټ کټ چې دا کنټرول به ونیسي انټر به ووایه او راځو ټیبل ته موږ او تاسې ټیبل ویلی وو که نه هغه لږ سخته طریقه وه دغه ځینه اسانه ده دا ګوره ډایرکټ خپله جوړیږي لس کالم او اتر اوگان دومره بخپله جوړیږي کې دې نه غړ دی جوړاو انزر ټیبل ته بلار سي خو دې کې کل کار کول نه مخ کې زر اعظم د نور اپشن ته ډرا ټیبل دا موږ استعمال کړه پنسل باندې جوړول او کنورت ټیکسټ ټو ټیبل دې مخالف بیا مخ ته راځي غسر به یو ځای وایو او اکسل سپریډ شیټ دې باندې کلیک اکسل را خلاصيږي په اکسل کې بتاسي چې لیکل وکړي هغه لیکل به بخپله دلته راځي باندې څنګه چې کلیک کړي هغه لیکل دلته راځي پس لدیج دا بده که کوئک تیبلز دی تیار جور کرل شوی جدوله دیج انا تاسی را خستل ایسه دا سکرال بار بده سی خکت ویسه چی کمیو تاسی تا خون درگاو خدا دوی دی خپل ضروریات مطابق جور کردی فرض که جنتری دی جوڑا والا دی بانی با کلی که اولا میاشت کپی پیستی که دول اسواره او میاشتی او دا اغا ورزو که چی کم فرق وی کنه اغا ورطا سعی که نور دو تیتا جنتری تیارا جورا دا دز لری کوما مګو تاسو په خپل یو جدول جوړو تکړه صحیح کار رجسٹر راوړی جدول سٹارټ موبایل راوړی انزر ټیبل
انزل ټیبل باندې بکلیکي او سیم خپل دغه پنسل باندې لګی کلیک انزل ټیبل باندې بکلیکي د زنمګه ټیبل جوړ نمبر اف کالمز کالمز زومدي چې کوم لنې دی ته وای څومره کالمز واړې په دې ټیبل کې فرض کړئ ته چې زو غواړم په دې کې شپږ کالمز او نمبر اف روز فوکې چې کوم لنې دا څومره غواړې ته چې دا دی شلوي یا دې سم زیاتوالی او کومه ولای شي او دا درې اپشن دي مخته راځي عملی به ګوره چې کلیک پکو نو دلته به ښه به پوه سئ صحیح ده او په آخر کې یو اپشن ده ریمبر ډایمینشنز فار نیو ټیبلس دا سیټنګ دې وکړه او په دغه ځای نه دې یو مثال فرض کړه انتخاب کړه نو چې راتلونکي دا دې څه فعال کړه راتلونکي چې کله هم ته ټیبل هغه کوې انزرټ کوې نو دغه سیټنګ به تیار ورته انتخاب وي خو دغه نه زه فعلا هغه لرې کوم اوکې کوم که دا یو ټیبل جوړ شو شپږ کالمه دي او شل روګانې دي پکې په دې ته تاسې بیا یو ښکلی ډیزاین ورکولی شئ چې کوم یو ډیزاین تاسو ته خوند درکا او فرض کړه ما ورته انتخاب کړه دغه یو بیا دې کې وګوره هډر رو د اولې رو ته وایي دا رنګه ده نه دي وي یا دي وي فرست کالم اول کالم رنګه ده نه دي وي لاست کالم ټیبل طرف نه دي رنګه یا ټوټل رو مثال دې دوه لیکلي دي دغه ځای کې د مجموعه مثال لاندې جمع کو دغه لپاره خاص یو رو مشخصه ګوره معلومیږي دلته شکل یې د نور نه بدل د سټایل دلته ټوټل رو راغله بینډډ روز دې روګانو ته که تاسې فکر وکړئ دا ډېر سټایل ډېره غټه فایده لري یوې رنګ سپین ده د بلې خړ غوندې ده نو ته نه پکې غلطېږي چې مثال د یو کس نمرې بل ته نه رسېږي ځکه چې په یو رو کې دې شروع وکړه چې پکې ځې نه پکې غلطېږي کېدای شي که دا نه وي په یو نیم ځای کې ته غلط شي نو که دا ته نه غواړې دا رقم دا بیا غیر فعال کړي او بینډډ کالمز هم انتخابولی شي که دا لاینونه تر څه سول دا دې سټایل کې نه دي ورکړي ته بل سټایل کې انتخاب کړي کېدای شي په هغه کې لاینونه هم وي مختلف ډیزاینونه دي چې کومې تاسو ته خوند درکا که موډیفای ټیبل سټایل دې ټیبل سټایل کې تبدیلی کولی دې ځای کولی شئ یا دغه ځای نه تبدیلی لږ نه ډېره سخته ده ګوره دا بولډ ایټالیک انډرلاین دا شیان تاسو ټول هلته ویلي دي د لاین سایز ته ډبل که دا مو هم ویلی که نه یا لاین سټایل بدل که هلته چې موږ پنسل نه کار کوو دغه مو هم ویلی که یادم وي صحیح ده نو دغه ځای نه لږ تبدیلی کول مشکل دي پکې دا داسې لکه 2003 سټایل ته چې واوړي په خپله که تغیرات کې کوئ یا یو سټایل جوړوئ دا بیرته عادي سټایل ته واړوئ نو داسې خپله کولی شئ بیا لکه مخکې مې درته دلته ګوره شیډنګ ستا فرست کالم هم ورته رنګه کړو دی ته دې خوشحاله او سره سره بارډر کوم غواړې کوم ده غواړې یا لیکلو سټایل دغه ځای نه تاسې بولډ ایټالیک انډرلاین یا دغه ځای نه ډایرکټ یو سټایل ورته انتخاب کړئ چې انتخاب کړئ نو یو سټایل به په اپلای شي ښه راځو بیرته دلته او په دې کې لاندې څه اپشنې نورې هم دي کلیر کوم سټایل دې جوړ کړی تر لرې کا ګوره بیخي داسې که چې عادي سټایل ته واړه ښه بل چې ده په دې کې نیو ټیبل سټایل په خپله که نوی جوړی بل هغه رقم ده دغه هم لکه مخکې چې کوم سکرین تاسو ته راغلی وو ډایلاګ باکس راغلی وو په هغه کې تاسې په هغه سټایل کې تغیرات راوستل دلته یې په دغه په دې کې کوئ نوی جوړوئ دلته به یو نوم ورکوئ ښه راځو دلته بیرته پنسل ته دا بارډرز موږ ویلي دي ویلي دي کله ښه پنسل ته اوس راځو بیرته پنسل پسې راغلو پنسل ته یو د لاین ډبلوالی زیاتو رنګ یې هم ورته بدلولی شي دلته هلته رنګ موږ نه شه بدلولی اوس کلیک کوه یو رنګ به دا اخلي ښه نو دغه رقم داسې دغه ټیبل ډیزاین جوړولی شي که دغه سټایل خوند در نه کړه نو بل ورته انتخاب کړه لاین سټایل رنگ ته له کې خپل د تور ده تور ده دغه سي د رنگ بدلولای سي بیا کتر لري کوي کوم لاين ريزر به سره واخل لکه بدل استا سي فکر نه کوله کلیک کوه ختميږي يا د سي دا ويسا سپر است انتخاب وکي او ټول لاين نه خاطر سي دا خنه خو وړي دي د مې جوړي څنګه ده نن خو کوچې د وړي کې سپر است کالم زیاته يا دغه وړولای سي مختره دي سيټنګ صحیح ده د برته زغیر فعلومه او ټول ټیبل ختمو مې لري کومې بل ټیبل جوړوم ځکه دا موږ ډېر ګډ وډ کړ اوس راځو دا موږ ډیزاین ټیپ ټول ویلې صحیح ده راځو لے آؤٹ ته لے آؤٹ کې دا ټول چې تاسو پښتنې لري ټول دلته حل کیږي چې تاسو سره مخامخ شوی دلته زه کلیک کوم
ورته د یو حجره انتخاب سلیکټ انتخاب د سید یو کالم انتخاب د غیوا رو یا څه د انتخاب کړي د غی انتخاب یا ټول ټیبل انتخاب ته مخکې در تیرو ټیبل د سیم انتخاب ولایس فکه چیرته موږ لیدنا دا اپشن موږ ویلم د دویم ټول بارډر لری کو نو ګریډ لاینز دلته همستا صفر زل نو ګوري او دلته همستا سید د دېم راښتلایس بل څه په دې کې د اسټل ویبر ته اجیته واړه کني دپسې ګډوډیږي خبر تر ازما لی اوټ تا پراپرټیز به انشاء الله بیا وایو ډیلیټ وایو فرست کپ دی کې زه نوم لیکم او دا انتخابو ما کاپی کومه کنټرول سی کاپی می کا او ټول ټیبل ورته انتخابو ورته ټول کې پیسټ بیا ورته مچ دا ایو هو جره ډیلیټ کا ډیلیټ سیلز شفت سیلز لیفت چپ طرف ته راغور ګور دغه طرف نه یو حجره کم اسو غایو می ډیلیټ کی بیرته انډو کا خپل حالت لرش بیا ورته مچ دا یو حجره ډیلیټ کا خو لیکل بګور پور تر راسی غایو تر ډیلیټ سوال یا انډو میکړه بیرته مکمل ایو رو ڈیلیٹ کا یا یو کالم ڈیلیٹ کا دغه اپشن دلتا همستا او تم ز کوم کالم کې ولاړم ګور یو کالم به کم سی یو ڈیلیٹ سه یا ایو رو ڈیلیٹ کا یا ټول ټیبل ڈیلیٹ کا انډو سخت خو نه ودا خا د دې زنه دی پورته یو رو په کار سواله یا د دې نه ښکته یو رو په کار سو د دې نه چپ طرف ته یو کالم په کار سو یا د ښي طرف ته یو په کار سو وړ سوال کنه نورم وړيږي بدرې خا دا مې انتخاب کړ دوه غواړه مې یو کما دا دواړه حجرې یو کول غواړم مرچ نور یې مسره ځای کولی شي څلور واړه یو بیا راځو سپلیټ سیل لکه تاسو چې دغه نه وړې جوړېږي که نه دغې حجرې کې زه ودرېدم دې نه لاندې مثال یو دې منځ کې ودرېدم غواړم چې دغه یوه حجره په ډېرو حجرو زه به د تر جوړې کړم وویشم نو سپلیټ سیلز باندې به کلیک کړي او دا به ورته زیات کړي نمبر آف کالمز به ورته درې جوړ کړم څومره د څه انتخاب کړی ټول دغه سټایل ته اړي ما خو د یوه حجره صرف انتخاب و یا بیا ورته وایم چې دغه چې کومې حجرې وې دا ما ګډې وړې کړې ورته چې بیرته خپل حالت ته ویسته سپلیټ یې کړه ټو کالمس کې جوړ کړه او ټو روز کې جوړ کړه اوکې کړه سپلیټ ټیبل دلته مې کلیک کړی دا ټیبل دې ځای کې دوه ځای کړه پاس به یو ټیبل سي کوز با بل ټیبل انډو او د دې نه مخکې به انشاءالله کې ژوند بیا بل ورځ وایو صحیح ده دغه کې تاسې کار وکړئ ټیبل لږ نه ډېر مهم ځکه مې د لږ د تفریح هم ښود او لیکلو چا پوښتنه کړې وه که ټول انتخاب کې غواړي چې ټول لیکل د مینځ کې وشي یا چې کومې حجرې انتخاب وي دا مینځ مې انتخاب کړې ټول لیکل به غټ مینځ ته لاړ شي په هرې حجرې کې لکه تاسې کړې وه